أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسرور كائنات جواند دوهم فتاه. محترم ورونو، په تیره اوله فته کې موږ د هغه هلک قصه بیانول چې ذو نواس پاچا غوښته چې ساحر ځینې جوړ کړي، خو هغه نصراني سو او د ده د وژلو په واسطه د یمن 60,000 نفر و نصرانیت ته داخل سوه، او پاچا دغه نفر یو یو و اورته ور اچول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، په دغه نفرو کې چې اور ته اچول کېده یوه ښځه وه چې یو کوچنی د تی زوی یې په غیږ کې و. دا وبېرېده چې څنګه خپل ځان او دغه کوچنی په اور کې واچوم. نو یې پښه ونیول، په تردد کې ده. هغه د غیږې کوچني زوی یې خبرې وکړې، ویل مورې مه بېرېږه، ځان و دا اور ته واچوه، ته جنت ته رهیې. دا د الله عز وجل د قدرت معجزه وه چې د تی کوچنی خبرې کوي، او مور یې هم ځان او کوچنی و اور ته ور وغورځول. سبحان الله، خلقو د حق دین د اختیارولو دپاره او د دوژخ د اور څخه د خلاصون دپاره په دنیا کې ځان او اولادونه اور ته اچول. موږ ته څه پېښه ده چې د حق دین په پرېښوولو د دوژخ اور اختیارو؟ ورونو، دغه لوی مشهد او عظیمه قصه الله جل جلاله په قرآن کریم کې هم ذکر کړې ده، او رب عز وجل فرمایي: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. دغ شل زر نفر چو نصرانیت داخل سیوا ټول و دغه اور ته واچول سوه، فقط یو نفر چې نوم یې دوس ذو ثعلبه و په تیښته خلاص سو او په ځغستا وتښتېدی. بیا هم د ذو نواس لشکر په پسې و چې وینیسي، خو ذو ثعلبه و یې ویرېګنې مځکې ته ننوتی او لشکر نه سوای کولای چې پسې ور ورسېږي. نو د دوی څخه خلاص سو، اوس ناست دی او فکر وهي چې څه وکړي او څنګه د خپل قوم د وژلو بدله واخلي. فکر وهي چې څوک کولای سي چې زما کومک وکړي. یو وار یې د روم پاچا قیصر ورپه یاد سو چې هغه هم نصراني دی او تر کسرا وروسته لوی پاچا او د قدرت خاوند دی. نو د روم پر طرف و قیصر ته ورهي سو، څو ځان یې و قیصر ته ورساوه او د هغه دربار ته ورغلی. قیصر ته وویل چې زموږ کومک وکړه، د یمن پاچا ذو نواس دغسې ظلم راسره وکړي چې 60,000 نصارا یې په یوه ورځ مړه کړه. قیصر چې متعصب نصراني و په دغه کار ډېر خفه سو او ډېر قهر ورغلی. مګر یمن ډېر لرې دی، نو یې ذو ثعلبه ته وویل، یمن زموږ څخه ډېر لرې دی، خو زه به یو بل حل در پیدا کړم. هغه دا چې زه به د حبشې پر پاچا نجاشي خط درکم او نفر به در سره ولېږم چې هغه دې کومک وکړي، ځکه یو خو حبشه و یمن ته نږدې ده او بل نجاشي هم نصراني دی. د ذو ثعلبه هم خوښه سوه. نو قیصر
دذوثو على باب فمولغرتا خط او نفر ونجاشته وليجن چه دذوثو على باب كومك وكا خط ونجاشته ورسي دي نجاشي هم دير پا قهر سو چه ذو نواس دادو دا دين خلق وجلي دي نو يه دير لوي لشكر چه شميريه و اويا زورو ترسي دي جوركي چه پا هغا وقتو كي جزيرة العرب پا دغا اندازه لشكر نو لدلي د دې لشکر عمومي مشر او امیر ارياط نومېدی خو په لشکر کې یو بل نفر هم سته چې د یوې فرقې مشر دی او نوم یې ابرهه دی لشکر تیار شو او په بحر احمر کې د کشتیو په واسطه تیر سوه څو یمن ته ورسېده هلته د اهل یمن او د حبشې د لشکر په مابین کې ډېر لوی جنګ شروع سو د یمن د لشکرو مشر ذو نواس دی او د حبشې د لشکر مشر ارياط دی د جنگ په اخر کې د یمن پاچا ماته وخوړه مګر تسلیم نسو او وتښتېدې خو حبشان په پسېوه نه پرېږدي ذو نواس د یوې کښتۍ په واسطه دریاب ته داخل سو خو حبشان یې هلته هم نه پسې پرېږدي څو ذو نواس په خپله ځان مړ کړي ویل نه غواړم چې د دښمنانو په لاس ووژل سم اوس نو حبشان پر یمن مسلط وه او د یمن حاکم ارياط دی چې و نجاشي ته تابع دی او د هغه نائب بلل کیږي ارياط ډېر ظالم و یوازې پر اهل یمن نه بلکې پر هغه حبشانو چې د ده ملګري وه پر هغو یې هم ظلم کاوه څو خلق ډېر په تنګ سوه او ابرهه چې د ارياط په لشکر کې یو فرقه مشر و په دې ظلم او ستم نو راځي نو یې په لشکر کې دننه د ارياط مخالف نفر پیدا کړه او په اتفاق سره د ارياط پر ضد د جنگ اعلان وکړي اوس د حبشې لشکر پر دوو حصو تقسیم سو د ابرهه او ارياط لشکرو د جنگ د پاره ځانونه تیار کړه او دوه لشکر مخ په مخ د جنگ د پاره تیار او آماده ولاړ دي په دې وخت کې ابرهه و ارياط ته نفر ور ولېږي ویل راسه چې زه او ته خبرې سره وکو یو وار به دواړه بې اسلحې سره کښینو او بحث به سره وکو شاید بې له جنګه د حل لار پیدا کړو ارياط هم قبوله کړه دوی دواړه د خبرو دپاره بې له اسلحې سره کښېنستل ابرهه ورته وویل زموږ لشکر ټول حبشان دي که دوی سره وجنګوو حبش مړه کیږي او د یمن حکم بیرته د یمن خلقو ته پاته کیږي او دا جنگ د حبشې په ضرر تمامیږي ارياط ویل مقصد دې څه دی ابرهه ویل زه او ته به جنگ سره وکړو هر یو چې غالب سو حکم د هغه دی او هغه د یمن حاکم پاته کیږي ارياط ویل خوښه مې ده نو د لشکرو پر ځای دوی دوه یو په یو جنگ سره شروع کړي اوله حمله یا د تورې واري ارياط وکړي هغه خطا سو خو فقط د ابرهه پر پزه توره ومشته او د ابرهه پزه یې غوټه ور پرې کړه نو د دې جهته ابرهه ته ابرهه یې اشرم ویل کیږي ځکه په عربي کې اشرم و هغه چا ته ویل کیږي چې پزه یې پرې سوې وي خو دوهمه حمله یا د تورې وارې ابرهه وکړي ارياط یې په توره ووهه او مړ یې کړي نو د یمن حاکمیت و ابرهه ته ورپاته سو او ابرهه د یمن پاچا سو دا خبر د حبشې پاچا نجاشي ته ورسېدی ډېر په قهر او غضب سو ویل حبشان څنګه په خپل مابین کې سره جنګیږي او ابرهه څنګه دا جرأت کاوه چې ارياط ووژني نو نجاشي قسم یاد کړي چې د خپل لشکر سره به یمن ته ځم او د یمن خاوره به تر پښو لاندې کوم او د ابرهه سر به ورخروم ورونو په هغه وختو کې د سر خرول د ذلت علامه وه نو ځکه به مریانو همیشه سرونه خرول دا خبر و ابرهه ته ورسېدی چې نجاشي په قهر سوی دی او زما د ذلت دپاره قسم یاد کړی دی څرنګه چې د ابرهه د نجاشي سره هیڅ په واسه نه و پوره نو یې خپل سر په خپله وخراوه او د یمن یو څه خاوره یې په یوه کڅوړه کې واچول دغه خاوره او خپل وریښتان یې د یوه لیکه سره د یوه نفر په لاس و نجاشي ته ولېږل په لیک کې یې و نجاشي ته لیکلي وه زه ستا